امریکا بزرگترین بم غیر هسته‌ای خود را در چین ننگرهار استفاده کرد. تلفات هم به گروه داعش رسید از افراد این گروه گرفته تا زیر آن. بمی که بم دیگر از کش و های سیاسی را در افغانستان منفجر کرد. یک دسته از پرتاب این بم خوش هستند و عده دیگر هم انتقاد می کنند رئیس جمهور پیشین آمد کرزی به حد جدی شد که گفت حکومت وحدت ملی نماینده ما نیست و حاکمیت ملی را زیر سوال برده است و گفت فیصله کردم تا امریکا را از این کشور بیرون کنم برای عده هم بسیار جالب است که آمد کرزی چون این واکنش های دارد مرد که مبدل به چهره سیاسی به حمایت آمریکا شد و 13 سال تمام با حمایت این قدرت در افغانستان حکومت کرد در آشی خبر امشب با مهمانانم روی این موارد بیشتر بحث کرد با ما باشید با حاشیه خبر امشب خوش آمدید مهمانان من در این برنامه آقای دکتر زهیر سعادت عضو مجلس نمایندگان و همچنین آقای شیر خوستی والی پیشین ولایت غزنی و سخنگوی انجمن والیان افغانستان مهمانان شما را با خوش آمدید میگم آقای سعادت آمد کرزی رئیس جمهوری که 13 سال با حمایت امریکا آمد بر مسند قدرت و حالا در برابر امریکا استاده شده بنابرای که عمله امروز را واکنش دیدیم عمله روز پنجشنبه را که آقای کرزای چگونه در برابرش واکنش نشان داد فکر میکنین هدف کرزای چی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم بر سلام خدمت بینندگان تلویزیون یک و میمون گرامی شما همکاران تخنیکیتون در استیدیو م قبل از ای که در رابطه به موضعگیریهای جناب کرزای صایب صحبت کنم یک مقدمه خدمتتان ارز میکنم در این شک ای نیست که بحرانی که در افغانستان بود سال های قبل تنها مربوط میشد به منطقه اما به دراضا کشیدن این وضعیت در افغانستان دامنه ازیر کشان به طرف یک رقابتهای منطقوی اعتلاف های که در عراق و سوریه در مقابل جامعه غرب در تزاد یا در تقابل هستن الیا استا استه درند کو و زورو زموي را ميخواهند در خاک افغانستان به کار وګيرند و اونچکه مهم و بسیار قابل توجه بر بخشاي اجرائي حکومت افغانستان يا بر کساني كه در مسند قدرت استان و اس کومه بویاتي توانوي را پیدا وکونيم که رقبا را بهې متقاحت بسوزيم که لطفاً افغانستان را ميدان او تاختو تا ځ خود قرار ناتېک نه اي توان در مردم افغانستان وجود درونه در جغرافي افغانستان دغه اي توانه تحمل شو دره اما چيزي را کو حکومت افغانستان سياستي را حکومت افغانستان در رابطه به پرتاب او بمب کډري او اخر توسد نیروه اي ائتلاف يا نیروه امریکایی در چین او بل سوالي چین با کار ګرفته شود و سیاسي راه حکومت افغانستان در پیش گرفت و ازي عزی وضعیت حمایت کردن و موارد تقدیر قرار دادن من فکر میکرم سیاست بجاست به خاطر ازي که صفوف دشمن را یعنی قاتیان از تط شد که میخوان ګوست دشمن بعد مشخص باشه هر اون کسی که به ضد مردم افغانستان در جغرافیای افغانستان تمامیت ارضی ازی وطن موارد تهدید قرار بته ازهر قبیل و قماش مردمی بوده باشد به انوان دشمن مردم افغانستان هستند و هر کسی که از او به شکل از اشکال حمایت میکنه چه ازب یک تریبیون چه در نوشتارش و چه در گفتارش حتی همی ادم هم میتان دشمن افغانستان بودهباشه ببینن وضیتیر که ال مردم افغانستان لم میکنه و دارم روزانه قربانی میتم از نیروهای امنیتی ما رفته تا افراد ملکی ما چند روز پیا مثال اوديسي 420 رو دیدین حتی دروز قبل اوديسي در ورودی چیز دوري مورک اتيدا آد... زم و وطن موتور چې شهید وزخمی شیدن ان ها تماما نتیجه کارکردهاي است ک رئيس جمهور کرزای به خاطر تساميم احساساتي مقطعي و فكر شخص ميور خودش بود که اي و اي وطن بوه در موجوده ته جامي جهاني ی و وطن په طرفو بحران بورد هر ان کس ی که در افغانستان په اساس سياساتای غلط رئیس جمهور کرزای شهید میشه خونش مېدازه بخشی از گناهش و مربوط میشه به سياساتای غلط رئیس جمهور کرزای طالب برادر خان طالب از اگر در یک قسمت فعالیت داشتن زمینه رو مساحت ساخت به جای دیګر منتقلیش بته یعنی اصلا هم یودم دښمنی به مردم افغانستان داره ان دیاک پالیسی درست مشخص نداشت که هر کسی که طالب را از بین میبرد بیوضع که طالب سداش بالا شو صدای, صدای حمایت از طالب ا در اون ر بیرون میشد به ای اساس م فکر میکنم که موزیگیریهای امروزشان ای بیشتر چهرهشانره برملا میسازه و چهرهشانره مردم افغانستان خوبتر میشناسن گرچه مردم شناخته بودن در ای اواخر قدرتشان در واخر حاکمتشان مردم به چهره ریسجمهور کرزی آشنای خوب پیدا کردن اما بو چنين مازيګريای منفی دغه يا ځایګوي شون را دربین مردمو از دست میتند او مردوم به فکر رئې مرکزی آگاہی خو پیدا میکنند او وی احساس میکنه که از دې طریق وبته نه دوباره بر اریکه قدرت برګرده ما فکر میکنم ان خو واستو خیال استو جنون به هیڅ وجه دیگه مردم افغانستان اعتماد نداره که رئې مرکزی حتی شوروال باشه که چی خوصه رئې شور اقای خوستی وقت بحث صلح و جنگ در افغانستان مطرح میشه یک دولت افغانستان عملیات را انجام دهد با حمایت خارجی و یا بدون حمایت خارجی یک دی می انتقاد میکنن و یک دی دیگر میان حمایت میکنن حالا این می تناقض گویی در چی است عملیات باید انجام نشه و یا این که امین کسایی که حرف میزنند دیدگاه های خودشان را دارن و اهداف خودشان را در قبال این عملیات ها د ډېره مړه منصور صاحب سلام پوره لګول تاسو ته او د ډېر ګران ملماس عادت سيپ ته او د تاسو د ټولژن ډېر محترم ولې دوکو او اوریدونکو ته منصور صاحب په افغانستان کې په میلیون هاو ټنو بمونه غوزارشي وی دي په دې یو شک نشته کې مو یو یو نی میلیون خلک په دې قرباني شو او لا تر اوسه هم هر اوس د قربانې دوام لري زدا سوائم چې دایش چې د افغانان او قاسم خور له یو دښمن دی په دې کې شک نشته کې تاسو ولیدل لکه وکیل صاحب چې اشاره ورته وکړه هر ورځ په افغانان په هر ګټ کې چې هر څو ګلاست دی ډیر بیرحمانه شکل حتی طالبان نن سبا د دې مقابل کې جنگيږي چې وایي چې دغه بیرحمه خلق دي یعنی طالب زنده به تر بهتر بهتر غنی نه دایش او دایش موږ نه پیژن دایش کوم ځان راغلې دي شرقي مننه راغلې دي عراق نه راغلې ځکه ورته وایي چې ايسس اسلامک سٹیټس اف عراق ان سیریا د دې زار وروغلی دي نو زه دا سو يم چې په پرنسيپل په اومي په ټوګه په کتلای توګه زه د دې بام دی چول مخاليف يم زه که زه په دې باندې پېږم چې په دې بام کې څکې دي یعني چې دې مادر اف اول بامه دې ټول به مون مور نه مور ورته وایي دې کې حتممن د زه را کوم مواد بم پکی کیږي د کوم کیمیکل یا کیمیاوي مواد بم پکیږي اده چېنده اشي استعمال شوي نه د تروسه 15 لس داني امریکاي جوړ کړي دي تروسه په 2000 ديريام کال کې او د اولين ټيست ظاهرانت ته پاتم چولې ولې افغانستان هر وخت لابراتوار د خلک دست شي وي لکه لکه موګک لابراتوار د فقټ بم پچاوه وزن به شماره چې څوک سم راکړي دي او څ څومره خساره رسول ده زپ په اړه هغه چې وته په انګلیشي principle ورته پغه صورت کې زه دې ب مخالف يم ځکه دغه بم چې د ایده عواقب د څو نه پیګدار یو دوایم په مقابل د دایښ کې یا تر هغه رو په مقابل کې اي موږ د نور وصلونو استفاده نشو کولای زه دا سویم چې کاش کې امریکای یو کار کړای و د افغان ملي هورته د تاخو کړي دغه تجهیزات په لاس کې ور کړی وای بل مشکل د امریکاای چی وایي یو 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 ملګرو ته تا ښه تاسولې دومکه چې شریک یو هدف یوازې د عايش نه دی په افغانستان کې نن سبب په شکریاي شمالي کې د دوی د دو امریکای د کوریا سره اړیکې شمالي سره ډیر خراب شوې دو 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 دي او پینګینګ نن په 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 دیر څو په یو افتم وخت کې دوی شپک توغندي فزاته ولیک ډول او د غوړې چې دغه کیپابليټي دغه ظرفیت دغه اندازې تزیه دوباره خوش آمده ندامه بس آقای خوستی به یک چیز را بپرسیم کرزای گفت امروز که طالب از افغانستان است و اجدادش هم, هم میشناسیم ولی داعش یک چرخی بیرونی داره امی تالبی که امروز از مردم افغانستان در گوشه و کناری سرزمین با اشکال و انواع مختلف قربانی میگیره ای از ماست؟ منظور صاحب یو, یو سرای چه تا و بجنی یا په بام یا په ټوپک یا په چاړه یو طفل وو او جلا ایا د تفلت یعنی دغه تفلت څه پرولري چې هغه طالب چې موږ پاره نګي پېژنو هغه وژل دي او که دایښ وزره ده اورات خپله منځ لاړو کنه کورخه تباشو د دې د ene د یو فاميلي لپاره څه فرق لري چې چا وژلو ما د دفترې چې وملک شي غریب شي او وملک نه توان شي هم سیاسي هم اقتصادي هم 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 د دې نقطه نظر دی میلیټری ی دی د دې د قوت نه او داګه کې دا, دا به محال وي دا خنده د نننده ساباتو بل بام رازي بل ساباتو بل بام سرازي بل سابات بل اخره د د د بمو پلار براشي بیا به نکراش اټام ایک بام براشي هاې موږ دغه د پرایو شو ورځي وښمرو په دې شکل هم نه کیږي زدا سوایم چې قرضای صاحب یو څه یو څه پازټيو پاین پم پا لري په دې کې شک نشته کې یعنی زړه په دې باندې سوځي چې خامخه یو یو لا اورډر یو شی وایي په دې ملکی کیوي ما دفتره چې کچیر موږ وارج په دې مسله کې کومک وکړو باسو هغه به چې د هر حکومت نظام چي د کفیل دی او هغه کجې رکارزی سه په وخت د کار شي کار کې دی مو د کارزی سه په ملاتړ کړه و چې کارزی سه ته مو مشري تر اتم وختشه مو څخه خدماته کول شي په مغلار مو لړ شو هم دا رقم اوس ډاکټر شوه شغونی ته زوایم چې وروره ته کوم استراتیجی او پلان د دې بارکلري چې په آینده کې د کارونشی او خلق په ځنګر ټول کې دا استراتیجی ملاتړ وړاندې ک چې مو در پسی شو دغه ملک عفافت ملک آرامول دی او دلته کشمکش ته ال دلته سپویږي چې په افغانستان کې اتیه نوې یو سللس تر احزاب دي دلته انتخاباته روانې هر طرفي ځانته کشکوي دغه کشمکش د دې چيني کې د ضعف ته یا د مدیریت ورته خو یا ضعف اقتصاد دی یا دغه ملک بیسایب شوي دی اقای خوسی فکرنا میکنن کمن حرفه اقای کرزه خودش به نوې صدمه میزنه بر سبات سیاسی در افغانستان و حتی امروز اقای کرزه به همي صراحت گفتند چې اي حکومت دغه نماینده ما نيست او از حاکميت ملي نمائندګي نه کوي خو از کرزه هم يا فردي يعني په صفته يا وغړي هر سره حق لري دا خبره وکي کم کم دا کوم رسمي کوم وظیفه نه لري چې د یو موخف نه دی وغیږي ولې په صفته یو یو افهام په صفته یو غړي د مملکت بالکل د حق د دا دا دای چخل د څر اظهار وکي هم دغه رقم تم کوله شوی دا هزار خپلې ساکي وکي ما هدف داره چې مشکل په دغه نقطه کې هم نه ده مشکل په دغه عمومي په دغه شکل دی او چاوکاټ کې دی چې یو شای چې موږ چاوکاټونه خرابي کې بيدی هر سره حصہ اخلي پدینا کوم معمول دا ده چې زما ورته ما هم ب گزاره کړي د پندورو هوادو کې یو رایش جمهور چې پاکستان چې د وظیفې نه دند نه گوخ کیږي دورې پورې کیږي اګه مثال دانا ټرمپ سره غلو ډیر اوباما په غلط خبره وکړي چې دا ساي 99 دا بیکار او دا غلوش نه پیغام دا هغه او دا وغدار یعنی سل خبره ولې لو لایف وي هرته چورته وي او د اوباما خو له یو خبره مرته ونه وته زکه شووله ولما وره ما نو بات خلاصو ورته پیږی او کار دې پیږی کچیر تهخه کولای شي دغه دغه نظام ته به تراکولای شي ما دې اندازې تر سوال ده اوس نو ته ته شروع کو وک کته بهتره کول شه وستا وظيفه ده, ده ما وظیفه ختمه شو اولخه رئیس جمهور کزه به عنوان رئیس جمهور پیشن چی میخواک کی نه حرمت رئیس جمهور په دې باندې زړه بدیږي هغه وای چې ورره کالتا بیا پاشین ول سوال کوي یو طفل مرکه اتا یو چرګه همړی کیږي ا مزربه بدیږي او کزه صاحب هدف فکر کوي یو بداوی چې دیغه ورزنه دای ډاریږي چې ثبات یو بل مصیبت رانه پېخ نه په اراده پېخ نشي د دې دغه جملې د دې دغه جنگ نه ثبات یو بل مشکل کور موګ یو دغه نه ته یو یو دی امریکای بم نه د مختوره پاکستان قسم خورده د دښمن مختدی پیدا شو دی امو په سرادت تجاوز کی امو په تجاوز دی امو په اراضی باندې تجاوز دی امو په تجارت لار دی بندوي امو په اقتصاد ډیر خراب کړي دی امو ګي به اته مختج جنگلي رالګي متطالب رالګي دایښ رالګي اسل مشکل په دې کې نه دی چې امریکایان ولې بم بچاله مشکل په دې کې راځي چې موږ باید د 10 د خمن سره مخامخ شو یو چې استان د افغانستان د پا را رڼا او رز راته تیاره کړی ده ممنون اخې سعادت بنشوده امریکا از خاک افغانستان راهل است بره بهبود وضعیت د افغانستان با توجه به وضعیتی که فیلا در کشور جریان داره و دستاندازیهای که از طرف کشورهای همسایه و حتی ال بالاتر از او صورت میگیره د ای اواخر شما شاهدش هستین و طبعا زمانی که از نظر نیرو نظامی او توانمند ره ما تا هنوز پیدا نکردیم که خود نیروهای امنیتی افغانستان بتواند از تمامات ارزیش دفاع بکنه و در مقابل حراسافکنان به هر نام و شیوه که بوده باشه انا مقابله بکن و فایق بیهن به او اساس م فکر میکنم بیرون شدن نیروهای اعتلاف از افغانستان در شرایط فعلی خودش ای خودش فاجعهبار است ای به مراتب وضعیته بدتر میسازه همال اقتصاد ما یا اقتصاد روی پای خود نیستیم ما با با توسط کجکول کومک جام میکنیم و ور او आशा وباته همو ام نیروهای امنیتی خود میکنیم وقته ک نیروهای ائتلاف از افغانستان بیرون شه به خصوص امریکا یا خطابند استعمال داره ک کومکایشان هم قداشه باز ما کو توانایی که ما نیروهای امنیتی ما را سیل اگر پنجا نیروهای امنیتی کم یا زیادتر ما بتوانیم تجهیزش فراهم بسازیم با آشه و باتش فراهم بسازیم بازی را خوب مدیریت بکنیم در صورتی که ما تا هنوز یک چند تانک هم نداریم و باز هم برمیگرده به سیاست غلط رئیس جمهور کرزه. در چارده سال تو یک دونه یک چند تانک کمک جذب کنیم، یک کمک بگیره برای نیروهای امنیتی یک بال تیاره گرفته نتونستی به خاطر از یک پالیسی غلط بود دنیا سرت اعتماد نمیکرد وقتی که از پیش سوال شد که اگر جنگ بین پاکستان و افغانستان در بگیره کدام طرف استاد میشی گفتی طرف پاکستان استاد میشم با وجود از اینکه جیب خرچ پا با امریکایا میدادن یعنی این بیانگر از که بی اعتمادی ایجاد شده بود و حداقل اگر حکومت فعلی با تمام اند یا با تمام اند ضعف هم که داره اما یک کارشون قابل قدر است در مقابل دشمن سیاستشون روشن است سیاه و سفید وجود داره هر کسې چې برزت موحکمت ملګري میځانګه دښمنه ولوکاس با به شب شناسه ولوک کنه کېشه شناسه ولوک به چې کاکایش باشه ولوک از قرېش باشه ده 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 مسامحه نه میکنه رقم رئیس جمهور کرځه ولایي مربوط به ما نه مفهم به قرېم وس یا به مربوط به قوم وس یا مربوط به منطقې وس هر کسې چې در مخابله مردمو به دفاع افغانستان تا ته هر نومي چې فعالیت وکنه او مرد ژوندۍ اوم مردما به مخاتره مواجه وسازه جان از اینا بگیرد تمامیت ترزیش مثلا مورد تهدید قرار بته. باید دشمن و مردم افغانستان باشه حکومت افغانستان به عنوان دشمن او را باید بشناسه و هر از هر نوع امکانات باید استفاده بکنه جهت سرکوب ساختنشان و از هر نوع امکانات استفاده بکنه کسانی که از اونها حمایت میکنن اگر در توان حکومت است اگر در توان حکومت نیست ادعا بیان از مردم مشوره بگیرن کسانی هستند در اینجا خودشان امتیازاتشان از دولت جیب از دولت نهمیفاهم باردیگار دارگاهبارگاهشان از دولت وقتی که سایر و سفر میکنند تمام دراها برایشان بروی آبرین بسته میشه این امتیازات هم از دولت دارن باز اینجا میخزن باز زد دو اونمو شهید اونمو شه، پلیس شهید اردوی که اردوی ملیک شهید میشه د ایلمان میشه د قند د قندار میشه د بدخشان میشه د فاریاب میشه د 400 بستر میشه د پشت ارگریاس جمهوری میشه باز جفا در حق ازو میکنه و دفاع از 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 دایشه میکنه که سر ریش سفید از وطن ترحم نکرد سر اتفال از وطن ترحم نکرد مگر شما دو سال قبل گزارش خبرای ننگرها را نشنی که حتی سر یک طفل جدا کردن چرا دول کرزه دو زمان خفه نشد چرا صدای شد وقتی که بالاتر از 150-180 نفر زخمی و شهید در 400 بستر شدن چرا صدای شد اونجا بلند نکرد در اونجا طفل هم اونجا شهید شد ریشتفید هم شهید شد اون وقت چرا صدایش بلند نکرد آیا آیا مردم های مربوط به خاک افغانستان نبودن از کدام پلانیت یا از کدام سیاره دیگه آمده بودن ګالي مردم افغانستان دایش مرود به افغانستانس به یې مردمونه یستم ما فکر میکنم هر نو حمایتک به طرفداری از نیروهای مخالف دولت از تروسطه صورت بگیره ای خودش جفاس خیانت است خیانت است ور کاسی کار انجام مته خیانت ملی ر انجام مته آقای خوستی رئیس جمهور کرزی رئیس جمهور پیشین افغانستان وخت امین او کنونم پول گاردا و همو محافظینش از پول کمک های خارجی است که در همو دور برش میگردن میایم میگه ما امریکا را از افغانستان برون میکنم این یک تصمیم است که بالاخره ذهنیت بر مردم تو شکل میگیره که کرزه ما عنوان یک قدرت بوده در گذاشته شاید یک تصمیم در برابر امریکا بگیره میای میگه من امریکا را از افغانستان بیرون میکنم این به سلاست در شرایط حال حاضر که آقای کرزه میایم یک بسر مطرح میکنه آه آه لگو فارسی در تو اینچو خوستای فارسی نپویی کنه. ما ایتو فکر میکنم که جناب کارزای سه اگری سخن رانی را میکنه او در زمان خود مشکلات هم میفهمید امرای امریکای هم معامله کرد امرای طالب هم معامله کرد امرای یک اندازه به نسبت به خودم معلومات از او است فراتر است او میفهمه که امرای مردم چطور معامله کنه و حداقل اگر ظرف 14 سال او uh, یا چیز ښه باید ازي پند گرفته باشه چې شما میګئ چې همرا ازونو پوله است او یا نیس او ما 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 به یې ګفته نه میتونم چې ما کوم ما شواهد مدرک هم ندارم چې څنګه یې په حقیقت کې ما چیز نه گفتیم په عنوان مدرک at aqal مو موحافظین دیاست جمهوری که آقای کرزای امیوکنون تامین امنیت میکنه پولش امریکا میده پولش دولت, دولت, دولت امریکا دولت میده پولش که برای نظامیان افغانستان از آدرس امریکا سرازیر میشه وقتی آقای کرزایی ده که امریکا امیال محافظت میکنه میگه که ما امریکا را از افغانستان میکشم و در شرایط آلازر افغانستان بساله هستم این حرف خب ما بازم میگم که از از خاطر از این خودداری می به خاطری که من نمیفهمم که بین از چی است و چی نیست مگر اگر چیزی بگم ما میتونم یک پنج شش کلمه در راجی بگم ولی فکر مو ضرور نیست چیزی که بر من بسیار ضرور است در حالت فعلی ما در یک موقعی قرار داریم که ملک به طرف بحران زیاتر میره ما هر وقت به صفت یک یک سفید به یک کلان ما کار مشورای ما باید نیکتر باشه نه ای که یک طرف بگیریم و یک طرف پیشکاری کنه و یک طرف دیگر بگیریم نه تو خوب میگی یعنی یه دیت حالت بسیار کار خوب نیسته ما کوشش ما امی باید باشه که چطور بتانیم که روابط بهتر شود نه تنها بین خود اقوام افغانستان بین خود لیدرها و بین خود رئیس افیدا بلکه بتان چطور میتونه که ما خارجی ها را اگر اعمال غلط را هم انجام میده باید با یک چیز نیکو چطور میتونه که ما توجه اونا را به طرف یک رای مثبت جذب کنیم یو از که مثال ما برش که به اینجا بم پرتو یک رای دیگه را برشان نشان میتیم یکی دوم وظیفه ما به صفت اگ افغان چی است؟ از کل هم مهمتری هستم یعنی ما چی کار میتونیم وقتی که یک یک یک, یک سو سایر اتک یا یک, یک انتحاری میایه و ما ده او به خانه بر جای میتیم و باز محله برش نشانی میکنیم با سبب میره بر رجال برجسته یک یک بم میپرانا و دوام میزی و افراد ملکی و غمنظامی و غیر نظامی کشته میشه یعنی ما یک به صفت یک افغان ما یک مسئولیت نداریم یعنی ما بر هر چیز سر دولت پرتیم هر چیز باید کارزای سر ما بگه هر چیز باید اشرف بر ما بگه وظیفه ما چیسته در امریکا خود مفقی خواهدی بیانم است که کنیدی در مثال 1960 بسیار چیزی بسار خوب گفت Because ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. کفی سوار چرا مطرح میکنه که ما امریکا با چی خدمت میکنه؟ سوار این مده که ما چی کنم میتونم؟ ما به صفحات افغان ما چی کنیم برای ملک خود؟ برای آرامی و رفای مملکت؟ هر چیز باید حکمت کنه که هم باید مکتب بسازه، هم باید سرک بسازه، هم باید اجازه بده ما اجازه بده ما میخواییم که یک چیز رو برای ملت خود، برای مردم خود یک چیز رو بگویم که برادر و یک وظیفه خود ما داریم. ما چی وقت می فریزی خود ادا میکنیم؟ ما چرا هم فریاد خدا چرا به قسم نکشیم که مردم را دور هم جمع کنیم نه اینکه یک قطب به شمال شو یک قد به جنوب شرق و غرب او تو کد او تو که کارزای سیبی بیو گشت گفت ما در پایان به می حرف های مطرح کنم سوال بسیار کوتاه هم اگر اشاره کنین چون وقت برنامه میگن تمام است که آقای رئیس جمهور کارزای خودش چی کرده بود که الهی حکومت را نقد میکنه خب اینا سوال بیش میشه که ما دیروز چی کرد نکردیم که امروز بکنیم و چیزی امروز باید بکنیم که دیروز نکردیم خب سوال با سوال به رقم میشه کارزه فکر رو تا،, وقتی که بود یا با کمک امریکا یا با, با کمک ناتو به کل حیوانات برای یک منده داده بود که شما کار کنین که طالب ما میکشیم طرحگر دیگر ما به القاعده را ما از بین ببریم شما فقط یک کار کنین که اقوام ما یک جای کنین برای ریسفیدا این ملک از پاشان نشه یگانه چیزی که من فکر میکنم نگاه کرد امی فقط انمی یک چیز رو نگاه کرده که اقوام ها. ولی در جنگ در تصمیم جنگ قرضه سی به قدر رول نداشت رول امریکای بود و, و ناگفته که تا امروز هم وقتی که بم مادر به ما میایه به ولسوالی اچین و قریه از, از از خیل میشه یا هم امو گفت است که اونای تصمیم میگیره ما گرفتن نمیتونیم چرا گرفتن به خاطر که ما خود به این اندازه غریب و عاجز ساختیم که بالاخره هر کس میتونه که افغانستان یک, یک به میدان جنگ نیابتی تبدیل شد سپاس گزار آقای سعادت اگر کوتاه اشاره کنین که راه حل بر بیرون رفت از این وضعیت بر حکومت چی است اول ما یک قابل یاداور می دانم که نه امریکا یا نه حکومت افغانستان نه مردم افغانستان غپای رژیمر کرځي جددي بگیرنه و هیچ کاری هم کرده نمیتونه و یک تهدیدیک صد بار هم تهدید وکنه ازم عالی یک مطلب خاص است میګالم با غپ میګم با هر فلان ادم پښه ایلاق نميره عالی دیگه با غپ رژیمر کرځم ای وطن به طرف بحران نميره و کس چیز هم ای غپ شد جدی هم نگیرنه و یگانه راه حل نمیسکه سیاستهمی پالیسی حکومت افغانستان که در پیش گرفته آ, آ, مردم افغانستان از ای پالیسی که سیاستش روشن باش در مقابل دوست دشمنش حمایت میکنند و حتما دستاوردی هم دارهایسن از کمک های جامعه جهانی استفاده بکند در تجهیز نیروهای امنیتی ما اگر ما نیروهای امنیتی ما را خوبتر تجهیز و مسئله بسازیم شاید دستاورد ما به مراتب بالاتر باشد. نسبت به اینکه ما یک دونه بمب بزنیم دا سپاسگزار از حضور شما مهمانا در بس و سپاسگزار از شما بیننده ها که این بس را سمیمون دنبال کردین تا بعد خدا نگهدار